په چین کې د 6.8 درجې شدت زلزلې له امله چې د تېرې سې په ورځ د تب ژیزانګ په ډنګري ولسوالۍ کې رامنځته شوې وه، دا مهال هم په یاده سیمه کې ګڼ شمېر رضاکاران د مرستې لپاره کار کوي. دوی د اغېزمنو شوو کسانو سره د مرستې کورتۍ او ګرمو خوړو په راوړلو کې مرسته کوي. د دې زلزلې له امله لږ تر لږه 126 کسان مړه شوي او په ټوله کې تر 8,000 پورې کسان ترې اغېزمن شوي دي. په جدین کلي کې چې تر ټولو زیات زیان یې لیدلی د زلزلې او د هغې وروسته پرله پسې زلزلو د ډیرو کلیوالو کورونه ویجاړ کړي او هغه کسان چې ژوندي پاتې د خپل هر څه یې بایللي او له خاورو لاندې شوي دي. د ځایي چارواکو په خبره د حکومت لخوا ویشل شوي توکي او د خلکو لخوا ورکړل شوې مرستې په پناه ځایونو کې په پرله پسې توګه رسېدلې دي. دوی زیاتوي هلته د کالیو ځینې سوداګر هم ورغلي او ګرم ژمني توکي وروړي دي. میما چې یو سوداګر دی وایي د ژمنیو کورتیو او ځینو نورو توکو چې ارزښت یې شاوخوا 40,000 امریکایي ډالره دی د دې سیمې له زلزله ځپلو سره مرسته کړې ده. نوموړی زیاتوي ډېری زلزله ځپلي چې خپل کورونه په بشپړه توګه له خاورو لاندې شوي لا ډېرو مرستو ته اړتیا لري. که څه هم چې په یاده سیمه کې ډېرې ستونزې شته دي خو کلیوال یو بل ته ډاډ ورکوي او د ځایي حکومتونو رضاکارانو له مرستو ستاینه کوي. تاشي چې یو ځایي کلیوال دی وایي زموږ کلی موږ ته هر څه راکړي دي لکه تیار خواړه، مدني اوبه، کالي او هر څه. نوموړی وایي له دوی ټولو ډېر منندوی یم. د جدین کلي په غرمني وخت کې د شیکزی ښار د خوړو د چمتو کولو کاروبار څخه رضاکاران په یو پناه ځای کې ټولو اغېزمنو ته خواړه ورکوي.